انسان څوک دی؟ لیکوال سید اصغر هاشمی، لوستونکی حامد حقمل. انسان او فکر. انسان فکر دی پیاوړی کا چې د بدن د ننني او بهرني هوسونه دی سم کارونه وکړي. د ښه فکر پایله ده چې لاسونه د خیر کارونه کوي، سترګې ګناه نه کوي، په غوږونو غیبت نه اوري، په پښو عبادت ځای ته ځي، د نورو درد احساسولی شي، او د عواطفو رښتینولي دي ښکاره او خیالات یې سپېڅلي دي. فکر او عقل دی چې بلارې شي ټول بدن خراب کارونه کوي، نو ځکه فکری قوت انسان ته ډیره پیاوړتیا ورکوي، او دغه قوت د نړۍ له ټولو قوتونو بهتر دی. که غواړئ چې لوی او نوموتی انسانان په انسانانو کې اوسئ، نو لوی فکر ولرئ، او هیڅکله ځان له بندي مرغه مه بندي کوئ. هغوی چې د نړیوال فکر څښتنان دي، ډیر ژر د خلکو زړونه نشي تسخیرولی، او د عوامو په زړونو کې ځای نشي پیدا کولی، او هغه چې ورځنۍ خبرې کوي ډیر ژر د خلکو لخوا منل کیږي او هیریږي. څوک چې ژر د شهرت خاوند شي ژر له منځه ځي، او هغه چې د وخت په تیریدلو نوم پیدا کوي د هغوی نوم تلفاتې وي. تیز بارانونه ډیر سیلونه راوړي، او ژر تر ژره مځکه خړوبوي، خو ژر وچیږي په مقابل کې هغه بارونه چې ورو ورو او دوامداره وریږي، د مځکې تل ته یې نه رسیږي او خطرناک وي. هو، هغه افتخار چې په سختۍ لاسته راځي لذت یې ډیر وي. ډوډۍ او یخې اوبه هغه وږي ته خوند ورکوي چې په ډیرو تکلیفونو یې پیدا کړي وي، او ښه ورته وږی او تږی وي. ډوډۍ او اوبه مور ته خوند نه ورکوي. په ځینو ځایونو کې جسمي او بیروني ښکلاو ته ارزښت ورکول کیږي، او بدن د ښکلا په نامه زښته زیات روزن ځایونه لري، او ډیر ځوانان په ډیرو لګښتونو خپل بدنونه جوړوي چې دې ته د بیروني ښکلا وایي. خو ځینو ځایونو کې بل ډول ښکلاو ته اړتیا ده، او د بیروني ښکلا نه داخلي ښکلا ته ډیره اړتیا ده، چې د هغې جملې د فکر ښکلا په نامه ډیر تمرین ځایونو ته اړتیا لیدل کیږي. که په سلګونو آثار ولولو، لوړې زده کړې سندونه ولرو، د عمر ډیر کلونه مو تیره شوي وي، خو د خپل علمي فکر څښتن نه اوسو، د فکری تمرین صلاحیت ونه لرو، نو کله به هم بریالي انسانان نشو. هر انسان مغز لري، خو د مغز سمپالل دي چې انسان ترې سمه ګټه اخیستلی شي. یو عالم وایي تر بې مغزه انسانه بې مغزه کدو هم ښه دی، ځکه چې له بې مغزۍ سره سره بیا هم مغزو ته ګټه رسوي. له ځینو کتابونو پرته د هر کتاب خبرې سمې نه وي، او د ځینو پوهانو مبارا د هر پوهان خبره د منلو وړ نه وي. نو ځکه په ټولګي کې زده کړیالانو ته وایم چې زما ټولې خبرې سمې نه دي، او نه د کتابونو نه، له همدې عمله کوښښ وکړئ چې د خپل فکر څښتنان اوسئ. امام غزالی وایي چې فکر پوخ شي خبرې کمیږي. د دې وینا په تایید د یوې علمي موضوع په اړه لوستل او لیکل او ډیر فکر کول پکار دي. په ځینې کورونو کې والدین خپلو اولادونو ته وایي د پلانی په شان شه، او د بیلګې په ډول د نورو کورنیو ماشومان ورته ښیي چې دا سم کار نه دی. د انساني توپیرونو په نظر کې نیولو سره د نړۍ انسانان توپیر لري، نو پرېږدئ چې ستا د کورنۍ ماشوم په خپل خوښه فکر وکړي او فکر یې وروزل شي. په نړیوالو ادبیاتو کې هغه کسان کامیاب و چې د منفرد فکر څښتن و، او کله هم د نورو په فکرونو پسې تللي نه دي، او نه په دې فکر کې و چې څومره خلک به د ده فکر مني. د ځینو پوهانو په فکرونو او نظر رشخند وهل شوی، خو اوس نړیوال پوهان دي، او له لاسته راوړنو یې ټولنه ګټه اخلي. مولانا د فکری تفکر په اړه وایي: ای برادر، تو فقط اندیشه ای، ما
بکیتو، استخوان و رشه ای. ده انسان باطن لا ظاهر خورا بهتر دی. ده انسانانو حساب پا ککرو نکیگی، بلکه پا ککرو کی پا مغز کیگی. ده انسانی سرمایه پیجندنی نوی شبی دی. نور نو سرشمیرنه نه، بلکه مغز شمیرنه کیگی. د انسان و منفرد ځانګړنه د نورو ژوندیو څیزونو سره دا دی چې د فکر کولو او ترې د مثبتې ګټې اخیستنې توانایی لري. د انساني سرمایه په نظر کې نیولو سره فکري او علمي خلک د انسانانو په شمیر کې راځي. ډېرې انساني مثبتې کړنې له فکر نه سرچینه اخلي، نو ځکه انسانان باید د ځان او ټولنې د خدمت لپاره با فکر کولو روک دیوی. دا ذهنی ځواک چپی تر طولو حساسی او پا پایله که دا هسته تر طولو پیاوړ انرژی او ځواک دی.